مینوالو تاسو قتل کړی خو په شلق پړق کې تیار شو، یعنی مطلب دا چې په 2 منټه کې تیار شو. ماشاءالله روټۍ راووته تنور نه او دا کابلی نان تیار شو. ها زبردست. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما خوږو مینوالو حسین احمد تاسو سره یو ځل بیا حاضر دی. امید لرم چې روغ جوړ به او خوشحاله به. نن دلته موږ راغلي یو الشمس هوټل ته، فردوس سره خوا کې د دې دا هوټل دی او د دې مټن پېښوري کړای ډېره مشهوره ده. نو موږ وایو چې دا تاسو سره شیر کړو او د دې هغه ریسیپي تاسو وښیو چې دا دې څنګه تیاروي او په دې کې دې څه څه مسالې چې دې راز څه دي، راځئ چې تاسو موږ دې هغه د جوړولو طریقه وښیو. ښه جي دلته موږ راغلي یو د شمس هوټل شیف سره ولاړ یو او د دوی ته پوښتنه کوو چې دوی دا کړۍ څنګه جوړوي. دې سره ستاسو ملاقات کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټول نمبر کې تاسو موږ خپل نوم ووایئ جي. شبیر احمد. تاسو کوم کړۍ ښه جوړولی شئ؟ یاره مونږ خو چکن کړی، کباب کړی، تیکه کړی. دلته زیات تر فرمایش د کوم کړي تاسو له راځي؟ یاره تیکه او چکن او کباب. تیکې والا اور چکن اور کباب. تاسو اوس موږ ته کوم یو کړی ښایئ؟ تیکو والا. تیکو والا کړی. حاجی تاسو بسم الله کې ها شمس به تاسو موږ ته وایي چې تاسو په دې کې دا کړي کې غوړي څونه واچول؟ یو سمسه. یو سمسه غوړي دی واچول. تاسو په دې کې مزید نور څه کوئ؟ دې کې بس غوښه ورچو، بیا به ټماټر ورولو. ښه جي. مساله به ورولو. ښه جي. مالګه وګه به ورولو. ښه جي. ښه تاسو له اول ټول نمک کې غوښه ورولې. ښه جي. ښه غوښه ور واچوئ تاسو جي. او دا کړي به ټوټل څونه وخت تیارېږي تقریبا؟ یاره یو 45 منټه لګي. صرف 45 منټه؟ دا خو به ډېر ژر تیار شي انشاءالله. تیار کار دی. یو چمچ. یو چمچ وګیا ور واچولی دي. دا ورپسې څه ور اچوئ؟ اوس دا څه چیز دی؟ مرچکي. دا مرچکي تقریبا 2-3 مرچکي دوی کټ کړي دي. دا ور واچوئ جي. ښه جي. ټماټر څونه ور اچوئ جي؟ یو سمسه. یو سمسه؟ نه مطلب ټماټر کې څو ټماټر؟ یو کو دوه تقریبا دا؟ دو ټماټر. تقریبا 2 ټماټر دي. ښه جي. ښه. ها دا یو چمچ مساله کې څه څه دي؟ مساله کې زیره و، دھنیا و او سپرکې دي او مرچ ته پکې. ښه مرچ دي پکې. ښه جي. ښه مینوالو په دې کې دا مساله کې چې کوم دي زیره ده، دھنیا ده او سپرکې دي، سور مرچکې دي پکې او کورکمان پکې شته. لږ لږ کورکمان هم پکې دي. دا د دې سپیشل مساله وه جي. ور وچوله. ښه ښه ماشاءالله ډېر زبردست طریقې سره دا کړۍ جوړوي دوی لګیا دي. او تاسو دې له تیل ورکړی دی غوښې له؟ تیل ولا ورکړو. کړي کې به تقریبا یو چمچ تیل وي. یاره یو چمچ په پکې وي. ښه جي. ښه ښه ټیک ده. ها مینوالو تاسو قتل کړی خو په شلق پړق کې تیار شو، یعنی مطلب دا چې په 2 منټه کې تیار شو. اوس بدی سره د روټو پروګرام کوي. ښه جي دلته اوس راغلي یو د دوی تنور ته. د دې تنور چې کوم دی روټۍ پخوي او د دې صاف صفایي تاسو کتلی شئ چې دوی په پیړو باندې پلاستیک اچولی دي، یعنې د مچانو نه، د نور ګند نه، د دوړو موړو نه یې ساتلي دي. تنور کې پور کوي جی؟ دا مونږ لګو اوس. ښه جي. ښه دا په دې روټۍ باندې ډیزاین جوړ شوی ډېر مزېدار. دې ته کوم یو ډیزاین وایي جي؟ دې ته کابلی. کابلی. دا کابلی روټۍ ده؟ کابلی نان دی؟ او نان. کابلی نان. اوکې دا تنور دی. ښه دا کابلی نان تنور ته ورغلی ته پورې شو جي. او دا به تقریبا څونه وخت کې پخېږي جي؟ دا یو 2 منټو کې. ښه دا اوس تنور ګرم دی او تقریبا دا به 2 منټه کې دا روټۍ پخه شي جي. تاسو دا سپریس سره پارک دلته کېدلی ده جي؟ روټۍ نرمۍ. ښه دا روټۍ نرمۍ. دا به تاسو هغې له ورکوئ د اوبه؟ دا هغې ته ورکوئ ورته؟ څونه وخت بعد به ورته ورکوئ؟ بس دا دغه دی تیاره شو.
خجی دا روټۍ پخه ده دا اوس دوی رانړی د تنور نه راوباسي او تاسو ته بیا موږ دې هغه فاینل لک ښایو خجی ماشاءالله روټۍ راووته تنور نه او دا کابلی نان تیار شو ها زبردست کابلی نان تاسو کتلی شئ ډېر ښکلې طریقې سره جوړ شو او ډېر ښکلی ډیزاین یې پرې جوړ کړی دی ماشاءالله په پېښور کې تاسو ته اوس کابلی نانونه ملاویږي حاجی کړی تاسو کتلو مټن پېښوري کړای تیار شو تاسو په مخ کې او دا یو کس کړی دی اوس دا ورسره ښکلې کابلی نان تیار شوی دی دا اوس موږ څه کوو تاسو ته به دې ذایقه وایو چې دا ذایقه کې څنګه دی بسم الله الرحمن الرحیم هر یو کار چې شروع کوئ کله خوراک کوئ کله چیز کې یا اوبه څکئ بسم الله ضرور بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله وعلى برکت الله ماشاءالله ډېره ښکلې ذایقه ده غوښه هم پکې ډېره ښکلې پخ شوې ده او ترسکون هم دي او ماشاءالله ډېره ښکلې ذایقه ده ډېر زبردست ماشاءالله ډېر ښکلې کلي جوړ شوی دی تاسو چې کله پېښور ته راشئ د دې ماحول هم صفا دي ماشاءالله صاف صفایي هم ښه ده او کړی هم ډېر مزار تیاروي چې کله هم پېښور ته راشئ د الشمس هوټل یو چکر ضرور لګوئ که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي وي نو خپلو ګروپونو کې ملګرو سره دوستانو سره شیر کړئ او موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ که تاسو زموږ چینل باندې نوي یې نو مهرباني وکړئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم دباو که تاسو ته راتلونکي ویډیوګانو نوټیفیکیشن بر وخت ملاویږي ها ملګرو تر بله ویډیو پورې تاسو نه موږ اجازه غواړو موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ خپل ډېر خیال ساتئ نو انشاءالله میلاو به شو یو بلې ویډیو سره تر بلې ویډیو پورې په لوی الله سپارم الله مو خوشحاله وباساته السلام علیکم الله په امان